دویم یو دفتر دے، دویم یو عمل نامہ دا، دادسی دفتر بھائی پدی کے بستا استاد رب عمل لکھ شوی، تا سنگ مز دے، تا روچہ دا، ستا زکات دے، ستا حج دے، دادسی عمل دی چیز دے ستا استاد رب سر تعلق دے، بلچہ سر دے تعلق نشتا. دادسی دفتر دے پدگا حدیث کی رازی لا يعبأ الله به، اللہ دے دے سے دیر پروا نہ کئی، اللہ دے سے نہ وئی چرا منزل دی کم دیر کری اور رانی سم دے روجی دی کمی نی ولی دی رانی سم دی بانی رب العالمین دیر رانی ول نہ کئی. خو یو بل دیوان دے، یو بل دیوان دے اگا سی نپری دی، اگا دیوان چلے اگا پردے حق دے اگا حرام دی، اگے پبارک دا یاد اس آتا چھ حرام خوروی دا یاد اس آتا دا کتش شہیدم شی پا حدیث تا ابن کثیر کے اگوی پا گا حدیث کے شہید تا چھر بدن میں تاس کے اُل لے دو پاولنی تاس کی بانی شہید تا ٹول حقونا ماف کی. خو پا حدیث کے رازی اللہ دینا شہید تا رب العالمین پردے حق نماف کی، کتا پردے حق نونی خوڑنی وی، کتا پردے حق کپڑی ریکلی وی، کتا پردے حق ارت چلی والی وی، دا یاد تا تا کتا دا شہادت مقام تا مرسی گی دا دے پردی حرام خوری دا وجنا ستا شہادت تا ہم نقصان رسی گی دا دے دا وجنا. یو عالم عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ، دا عبداللہ ابن مبارک دا دسی او سریف زیو دا پلار پا بارک را دیا مبارک پلاری چی او دا یو باغ سوکی دارو دا انارو دا باغ سوکی دارو دا پلاری چی او دا دیر تقوی دارو دیر پریزگارو سمر پریزگارو یو ظل باچا راگے باچاو توئی مالا پدی باکی چی دا کم بوٹی انار دیر خواگئی مالا داغین شربت وکا مبارک رحمہ اللہ توئی ما تا خود دے بوٹو پتا نشترے چی کم یو پکی تریو دیا و کم یو پکی خوک دیدہ ما تا پتا نشتر باچا چی دا خبر واری دا دا خبر آقل تک کزی دا نا ویل چی دا سنگ خبر کے تری ری کالو سر تو کی داری او سکے تار وسا پوری پلی باقی دا معلومات نلے کرے دگا دا دگ سری زوی دا دگ سری بچے عبداللہ اگا سرے رے چی اگا محدیث ہم دے اگا مجاہد ہم دے پا میدان دی جہاد کے بے شپک میں شکی رولے او اگا سرے چی دی مرتبی تر سیدلے ولی پلارے حلال خورو پلارے پتول عمر کے حراما نونی چرتا نوا کرے او زوی لے اللہ دا سی قبولیت ورکو دا سی قبولیت امام یادی گی او عالم یادی گی پا محدیسینو کے دسی محدیس چھ مجاہدہ میں او عالم میں دسی کم سرے رے چاگدی سری مرتبے تورسی دا چکل اپاد چھو عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ دادا یو شاگردو خوب کی ولی دادا اخپل استاز تو پوستے کئی عبداللہ اللہ دا سرسم عمل اوگا اللہ دا سرسم عمل اوگرا عبداللہ و توئی اللہ را صدسی ماتی ویلی ماتی ویلی مافی عبداللہ تا تسنوی ما تال جنت درکو ما خویو مقام را کرے دے خو زمان مخی تا چکم انگر وو اگا غلے چکم مقام ور کرے دے اگا مال را نکو اگا زمان پا مقام و پا درجہ کی لگو چت دے زد آگا مرتبی تا دیر پس خیگا دا سڑے چی سار ریک شو راغے دا عبداللہ ابن مبارک کلی تا عبداللہ ابن مبارک کو پاتے اگا کم انگر چی دا دا کور مخی تاو دا آغا زی اکشان تاو دا سڑے راغے تا پوسی کئی دا دی خزینا ستا دا خاون سا عمالو ستا دی خاون سنی کامال کلیو چی عبداللہ ابن مبارک کوئی چیزا ارمان کوما چی دسی مقام رب العالمین مال را کرے وی چی کمی دی انگر لور کرے دستا دی خاون سدسی نیک عمال کرو
عبداللہ ابن مبارک چی دا دغه سړی چې دی ښځې نه لته پوس وکړ ویل زما خاون کې دوه کارونه نخې ډېر نه د ډېر منځونو والا نه د ډېر روجو والا نه تا په ټول عمر کې تاجد نه وکړي صرف یو صفت پکې داو چې عبداللہ ابن مبارک زما گاونډی وو چې د شپې به عبداللہ ابن مبارک ودرېدو تهجد وتا او عبداللہ ابن مبارک به چې تهجد کول داسې به و لکه یو سړی چې یو لرګی په ځای ودرئ د شپې به داسې رب العالمین ته ولاړو نو زما د دې خاوند د خولې نه به وختل ارمان دی چې ما دا خپل انګرینه کولی زه ډېر د ورځې ستړی شم د دې د وجې نه د ده په شان رب العالمین ته نشم ودرېدی یو به یې دا خبره ډېره کوه خو دویم زما په خاوند کې داسې کار و چې حرام خورۍ نه به یې ډېر ځان ساتو زما خاون کې دا صفت و چې کله به رب العالمین د رب العالمین اذان به وشو چې هغه به دا اذان به دا کلمه به ویله شوه چې الله اکبر زما خاون به چې تټکې چټکلی و نو زما خاون به تټکې شاته ګزار کړ ویل د دې نه وروسته په رزق کې نقصان نازي دا خبره یاد ساته تا او ما ته چې مقام ملاویږي دا په ډېرو منځونو نه ملاویږي دا په ډېرو روچو نه ملاویږي حسی زان دے نیک عمل کرے دے خپل عمل تا دے لکھ سو چکا چتا حلال خوری دے خپل دے دینا مخی لکھ سو چکا فیو حدیث کی راغلی دی محمد رسول اللہ فرمائی یو سڑے یو جامع واخلی نہ روپی پک حلالی دی یو پک حرامی دا کپڑا چستا پا بدن سو پوری وا دسی موایا چگنی رب العالمین بس ثواب را کی ولی پدے کی وہ روپی دے او دا خبره ستاو زما په ذهن کې بدایي چې دا حرام خاره صرف دې ته وایي چې یو سړی د بل چا نه په زور روپۍ واخلي یا یو سړی سود وکړي والله داسې خلک چې د حرامو نه بچي دا به په دې وخت کې لوی اولیا وي یو سړی نوکر دی مثلا د هر چا نوکر یې ډاکټر یې هسپتال کې تا استاد په سکول کې ستا بلا ڈیوٹی دا دا ستا ڈیوٹی تا سرے لکل دا کری چی دا آتا گینٹی ڈیوٹی بکے دا اس چی تیر آتا و پزیبانی دا یو گینٹی دا اسی تیر اکلا نو چی آتو روپی دی دی یو روپی دی پکے حرام ہوگا تلا تالا چی دا روپی در کئی دسی تا تا سر آہد کرے تا تا دسخط کرے دے تا سر لکل دسی کری دا روپی ستا میل مر آگے مثلا پدی دوران کی سلف علماء با چکل دا مدرسی استازی کولا دا مدرسی دا استازی پا دوران کی چل آغا با لس روپی تنخواوا او مثلا یو ملما بے راغے نو آغا بے رزان سولی کا چل ملما پسٹی مراغے و پسٹی موزی او بے بے نازین دا مدرسی تیویلی زما دا تنخوانا دومر روپی کٹ کا دومر پکی پردے سڑے راغلے آغا ٹیم زما مامو دومر ٹیم اسی تیر شویرے دا خبر یاد ساتئی دا خبر زرزان نہ کوما دری پبارکی محمد رسول اللہ فرمائی الحلال بین والحرام بین فمن اتقى الشبهات وبينهما مشتبهات فمن اتقى الشبهات فقد استبرا لدينه وعرضه الله نبی فرمائی حلال مقرری حرام مقرری یا ساتا ستا دین چی محفوظ پاتی کی یا غب پدی پاتی کی دا مشتبهات و رمضان و ساتا دا شک والا دا شی رمضان و ساتا چی دا شبهاتو نا بچوی دین بری محفوظ شی عزت بری محفوظ شی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ابو بکر صدیق دتا پا دنیا کے محمد رسول اللہ ویلیو ابو بکر ان فی الجنہ ابو بکر با پا جنت کیوی ابو بکر جنتی مسلمان دے ابو بکر پا زمخ دزمک اگر دی خو جنتی دے ولی جنتی دے مو ابو بکر پا ٹول جن کے حرام نونے نو کرے ابو بکر یو رز رو جاو او دیر وگے شوے ہو او مو غلامی چے ہو غلام والا پیسی راوڑے خوراکی والا راوڑا نور کرا تیر ابو بکر قانون دسے ہو چرا بے تپوس کاؤ غلاما داری زق دیر کم زین راوڑا ابو بکر دغا ورز دا دیری و لگی دلاسا تو پوسو نکو بس خوراکی او لکھ سا ترس سے جوشو غلام توی غلاما نن دی رزق پسا خیستے ہو کل کل دی رخ پل زوین تا پوسو کا
کله کله خپل پلار نه تاسو کا بابا دا روپی چې تا ګټلی دی په کمزه کې ګټلی لګو سره د الله د پاره بس حساب وکا دا خبر یاد ساته نن د دې زمانه پلار د دې خبره سوچ نه کوي چې دا حلال ده او کدا حرام ده او نن د دې زمانه بچي د دې خبره سوچ کوي صرف په دنیا کې محمد رسول الله ویلو دا څو وخر روان دي تا عیسا عبد الدینار او عبد الدرهم خلق به د روپو د اشرفو بندگان شي صرف د روپو پیدا کول سوچ وای دې خبره به سوچ نه چې دا حلال دي او کدا حرام دي چکلا تپوس کئی دا غلامنا غلام توئی دا ما یو سلیلا کہانت کلے اوپا جاہیلیت پسادہ پختو کے ماول تاویزونا کلے اوپا جاہیلیت زپت کہانت نا پید لما ما یو سلے دوکا کو مول راشی چی تاویز دلولی کما سلے میں دوکا کو آگا سلے میں وہ سولی دو اغلا لاقا اجرت راکو دا ما پاغی پیسو آخستے ابو بکر چی در رب العالمین نے یہ رلا اغا خپل خلی تخپل گتی نباسی او اقا تو عام بیرتے چی سو پوری اولتے کڑی نلا اغا پوری صبر نکی وی اسنا چی دی خبری مزداق شما چی محمد رسول اللہ ویلی کل لحم نبتا یا نبتا بالحرام فالنار اولا بها کما وقع چې په حرام او غټ شي په حرام او ترقی ملاو شي جنت جنت نه بلکې د سی غوا خبر رب العالمین جهنم ته رسي دا بد جهنم پور باندې سوځي. عمر ابن عبد العزيز رحمه الله ډیر یو نیک عمل خلکو به په خوا د حرامو نه ډیر ځان ساتو. دا چې و یو ځلې د تمی سکر اوړل شو په غنیمت کې مشک او عنبر دا مسکا دا چې دا ولیدل نو چا ته ویل امیر المؤمنین د ته بوی کا بوی کلا هغه ته ویل امیر المؤمنین له دې بوی کول حرام دی ولی داخل ټول مسلمانانو شریک شیره او دا چې زبوی کما د دې مسکو د دې بین علاوه بل مقصد نشته لري دا زنه شمپوی کوله پرې باندې سر ټیټ کا دا سر په بن کا دا حرام دي زما لپاره. خپل بیبی ته وای زما بیبی دا مسک با په لوحو کې په وړو وړو ډبو کې را بند کې او داسې په مینځ باندې نمای کا لګ لګ. عمر بن عبدالعزیز چې ماخام راغی خپل بیبی نه خوشبیزی خزی را تو پوست کئی خزی دا سمر مزیدار آتر دا سنگ خیست دا نبیزی آقا و توی ما بچی کلا مصف پمینز یو دو دیکلالا نداغی دا دی گتو پسی بزمات سون خطل ما با پخپلی لپتی پسی را کل عمر امن عبدالعزیز سختی و سوکلا پلی خزی تیویلی دا لپتا با پور سو دا والغواری دا پخاو رکیو ککڑا کا دا لپتا ختم کا دا دی بری کول ما و تا دوانو لپار حرام دی دا خود طولو مسلمانانو حق دے پدی کی سبال چشوا نور مسکا پٹیکئی پمینزے دو دیکئی یا درے دیکئی نور خزی اس عمل گری دی دو عمر امن عبدالعزیز خزا چوا چاگی با کل دا مسک پمین دو دیکلا ندا گوتی بے پخاور پسی راہ کری اگا نور خزو تو ویلی داد سکے ویل زخو بیگا خپل خاون پدی دیر خپا کلی ما پدی خبر والا خپل جون دی دسی تیر کا چی رب العالمین تا رب العالمین وی ما تا دسی حال کی راشا چی مجرم نی ما تا پا دسی حال کی راشا چی چا حق دبانی نی محمد رسول اللہ کل کل دسی سختی ویلی دی زما پا امت کی چی تو غلا کئی زما پا امت کی چی تو غصب کئی زما پا امت کی چی تو ہر حرام خوری کئی محمد رسول اللہ وی داری زما پا سیزان نپی وستا کئی دیر دسی نوی چی زر محمد رسول اللہ امتی ما دیو جنا دیر احتیاط پری باپ کے ہر خبر تا سوچو کا چرا تو چکم ستا چکم کاروبار دے لگ دا عالم نہ تپو سکا دا حلال لے کا حرام کل از سوچو کما زمان پری ملک دا انڈوان سے ہوتا ہوئی دا انڈوان زمان پر علم کی رسی ما تا رسی مسلمان پری وس وقت نشتر دے نہ دے معلوم چرے با انڈوان سکو نے نکل دے دا تا تا با پتہ ہی دا یاد ساتا ایڈوانس دا آغا مسئلہ دا دیکی دا یو عالم شک نشتا چی ایڈوانس سود دے سود
لکه څنګه چې دا بل سود دی یا ساتا کته په دې ملک کېږي زتا ته ما په دې ملک باندې کارونه کې خدا دا الله او دا رسول دا خلاف خبره ده دا هغه خبره ده چې ما او تا دا رب العالمین دا جنگ دا هغه دا جنگ اعلان ته ما او تا تیار کړی دی قرآن کریم کې رب العالمین فرمایي د سود اری یوه طریقه پرېږده وه او کنی پرېږدي رب العالمین وایي فأذنوا بحرب من الله زما دې جنگ ته تیار شه هغه سودي یوازې سودي نه دی او هغه سړی چې د هغه معامله د قرآن او سنت خلاف ده دا ټول سودیان دي داسې به نه وي چې سود ګونې خاص یو نوع ده یو مثال لري لگا رب العالمین په یو آیات کې یوه خبره کوي اللہ فرمائی انما يتقبل الله من المتقين اللہ دا متقیان عمل قبلی احمد ابن حنبل وی متقی چاہتا وی دا اغا سری عمل اللہ قبلی چه کم سری دا حرام و رضان ساتی انما دا عربی پا قانون مانے رسیدا صرف رب العالمین دا متقیان عمل قبلی دا بلچان قبلی چه او سری حرام خوری رسول اللہ فرمائی لکه څنګه چې اودس په غیر ده مونځ په غیر ده اودسنه نه کېږي یا ساتا که تا حرام مال وګټو که تا صدقه کو دا ستا دپاره د رب العالمین د رضا ذریعه نه ګرځېږي دا یا ساتا که دا مال دنه پاتې شو دا به ستا دپاره د جهنم د اولیدلو ذریعه جوړېږي دې ته سوچ وکړه چې څومره مال به دې ګټلی دی آیا دا حلال دی او که دا حرام دی رب العالمین دې ما او تعالی د نیک عمل توفیق هم راکړي خو رب العالمین دې زما او ستا خوراک حلال وګرځي زما او ستا سکاک دې حلال وګرځي زما او ستا لباس دې رب العالمین حلال وګرځي ما او تعالی دې رب العالمین د خوا حلال خوراک راکړي توفیق راکړي او رب العالمین دې موږ د حرامونه بچ کړي واقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.